بنیادی خبره دا ده کو موږ وګورو نو 2013 الیکشن چې کمونو په هغه کې مطلب زیات تر چې کوم اته خزو او دغه باوجود چې کم دي نو ما خپل پرسنلی ما الیکشن کې ډیوټي کړې وا او ما کتلو چې مطلب د خزو د ټول نه په لړوم به مسله چې کوم اته پر دی وا چونکه زمو زیات تر داسې خزو وی سایډ ایریاز چې کوم وکړو چې کوم سایډ وی نو ال د خزو ته د پر دی مسله وی نو پولینګ سټیشن کې زموږ د پردې د پروپر تنظیم نو شوی نو د اغې د وجې چې کم دی زبر د او ایم چې 60% چې کم ووټینګو نو هغه ځای شوی دی صرف د پردې د وجې نور بیا داسې وسلې کوم وګورو نو د ترانسپورټ مسلې ځکه چې هر انسان نشي افورد کولی چې یا د چا کور بلری وي د چا به نږدې وي نو هر انسان پولینګ سټیشن پورې نشي افورد کولی بیا د ترانسپورټ ډېره مین مسله وه چې ښځې هلته نه شوې تللې نو د هغې د وجې زیات تر چې کم ووټینګو نو هغه ځای شوی دی دغه شان موږ وګورو را روان الیکشن کې که موږ غواړو چې یا د ووټینګ تعداد زیات شي یا د ښځو د ووټینګ چې کم دغه دی هغه زیات شي نو هغې حوالې سره چې دا کم ایشو مخکې راغلي دي نو زه یم چې که دا ختم شي اکو د پردې وي اکو نور داسې د کور نه د زنانو نورې مسلې وي نو په هغه ختمې کړی شي نو زه وایم چې د ووټینګ چې کم تعداد دی نو هغې کې به اضافه وشي.